دلته فټنس ډیر زیات ضروری دی ځکه چې 5 6 غنټه هایک دا ډیر ګران کار دی او ډیر سیده غره مکمل پترمپایره او پترمپایره ختل دی دا ډاکټر صاحب خبره تاسو ووري دلته هایک کم په دې ټایم کې مونږه په مانکیال کې او زمونږه ګاډه چې کم دی نو بره نه خيږي دلته مونږه ځان له او جیپ خو نه اخو دا ګاډه مهای کو او په دې کې بوس مونږه زو سیرای کلی تا دا غینا پس چې کم دین مو بیا خېجو چوکیل تا او روان شو چوکیل باندې ته هایکینګ او دا زموږ سره دوه مرګری دي یو زموږ سره سامان راغسته دي یو جانشیر خان دی او بل اسلم خان دی دوی به زموږ سره سامان وړي او دا شاته خو زموږ هغه ګروپ ته دا روان دی دغه دي د خیر سره نو به هلته به ځو انشاءالله ډېر زیات ښکلی ځای دی او دو درې گھنٹے ہائک تھے لار سخت دا یا نہ دا سخت دل تا چکم لوکل زمو سر دی نو غو وی چے لار ہو دے سخت نہ دا دا چکم ملڑ سن نو بیا بے پتہ لگی انشاءاللہ چوکیل بانڈی تر اور سیدو یار ډیر زیات خطرناک وا او ډیر زیات ګډو وړو بس دا ده چې همت امونه وایدو او ځان مو وسه دا چوکیل بانډه د مونږ را ورسېدو او تاسو دې موسم ته ګورئ یو دم خراب شو ډیر زیات یخنی ده او باران هم راښکې شو او چوکیل چې کم دی نو دا ډیر زیات ښکلی ځای دی خو اکسپلور شوی نه دی دې ته په کار ده چې خلک راشي خو دلته مین مسله دا ده چې دلته د لارې ډیر غټه مصیبت دی غټه مسله ده بس 5 6 غنټې هایک دی او داسې هایک دی چې بالکل داسې سیده غرق دی او په هغې باندې به خیږي نو چې څوک هم دلته راځئ نو اول ځان له خستې مینه جوړه کوي د هغې نه پس چې کوم دی نو بیا دلته چوکیل ته خامخا چکر راولګوئ د هغې نه پس که تاسو وګورئ دا هغه مسجد دی چې په کمی کې مونږ سټے کړې ده او دلته نور څوک شته دی نه بیخي څوک هم نشته
مونږ راغلی او بس دا انجویمنٹ کو دلته دا ډاکټر صاحب دی ډاکټر زیشان او ډیر روان دی او مونږ له بوس چې پخی دا غینه پس په ان شاء الله غپ شپ لګاو خیر خیر ډاکټر صاحب جی جی چوکیل بارک ته سوسه ویل غړی یا چوکیل ډیر خبرې زه دی ها بس فټنس غواړي راتلو لپاره فټنس غواړي کنه مام دی خلکو تم دغه وی چې یار دلته فټنس ډیر زیات ضروری دی ځکه چې 5 غنټه هایک دا ډیر ګران کار دی او ډیر سیده غار مکمل پترم پایرا ختل او پترم پایرا ختل دی دا ډاکټر صاحب خبره تاسو اوري دلته هایک کم دي چې درم پای باندې ختل دی موسم هم لګی موسم ډیر زیات یخته ګورم بنینونه واغسته او نن چې کم دینو نن سره ډاکټر صاحب سترہ مئی دے 2021 اور دغه مئی کې ډیره زیاته ګرمي او دا ډیره زیاته یخنی ده.